إلى وانجنا يا وخبر خمي وورا توفك ديكي دا زندگي ديرا دا حسنا دولتونو نقلار شي د وکیلانو نقلار شي د چې کمی تنازي تاسو کورنۍ دي که قومي دي او که ذاتي دي تاسو په هغه باندې اوږې کته کوي او هغه د کور کلي او د علاقې مشرانو ته واله کوي چې هغه په خیر او په هغه سلوبۍ باندې تاسو ته هوارې کړي او بې تاوان او بې لالچه داسې ورځ راغله چې هغه دوی موږ ته پخپله ولي کته کړل دواړو فریقینو خبره راته اسانه کړه یو جرګه هم دي دا نه وایي چې دا یاره زه خلاصوم او خلی کږه کېږدي او ما خلاصه کړه نه فریق یو دویم فریق یې چې خلاصه نه کړي دا د خلاصېدو شی دی دا موږ د زړه نه یو بل ته معافي کړې ده او موږ په دې باندې خوشحاله هم یو او نورو خلکو ته هم دا میسج ورکوو چې یاره تاسو هم داسې کوششونه وکړئ چې ستاسو دا مسایل خو دې حل کړي. جی قدرمنو، یقینا چې تاسو ګورئ بوتي تحصیل صافي اشم کور ادین خیلو کې موجودی دلته د یو دوه مسلمانانو ورونو د دیستو کالو نه تنازع روانه وه، دشمنی روانه وه. هغه دشمنی نن د جرګې په کوششونو سره په دوستۍ بدله شوې ده، خو د جرګې مشران راسره ولاړ دي. د دوی نه پوښتنې کوو چې څه وایي دا دیوالې سره. تقریبا چې د دېرش پنځه دېرش کالو نه دا تنازع دوی خپلې وروره چلېدله په خپل منځ کې، موږ د دوی خپلې زه د یو ماما یمه، دا د بل ماما دی، دغه رسول خان چې دی دا د دوی خوریا دی. د دوی خپل منځ کې خبره نه وه، یو ځای کې ناستل پاتېدل، خو باوجود دا خبره منځ کې موجوده وه، وتې نه وه. نو موږ د دې سړي سړو په کوشش باندې چې دوی موږ ته اسانه کړله، خبره یې موږ له راکړله، موږ ته یې وښودله او موږ پې صرف خوله وښودوله او دا خبره الله پاک خیر ته ورسوله او خلاصه شوله. هېڅ یو خبره داسې نه وه چې هغوی کې دوی موږ زاړی کړی دی، خو د دوی دواړو طرفینو دواړو فریقینو دا کوشش وشي چې دا خبره زموږ د منځه وځي او زموږ دا وروري سمه شي او موږ یو ځای ته راغونډ شو او یو پلیټ فارم باندې کښېنو. څومره ستړي تاسو کړي ده؟ څومره ورځو نه ستاسو دا جرګه روانه وه؟ د دوی په منځ کې فریقینو څومره تاون کړی؟ دا کوشش خو موږ د اول سر نه د دې خبرې شروع د ځینې کسانو په ما به نه کړې، خو دا سړی چې و د دې سړي ډېره منډه والی نوم یې ناصر دی، خنداری دی. موږ هم تقریبا کال یو نیم وشو چې ما او د رسول خان د ده سه ملګرتیا کړې ده او په دې خبره کې منډه والې ده او منډه واله حالن کې دوی یو ځای کې ناستل پاتېدل، خو راشه موجود و منځ کې د دې شي د دغه غمن د ختمېدو دپاره موږ دا منډه والې. انشاءالله داسې ورځ راغله چې هغه دوی موږ ته پخپله ولي کته کړل دواړو فریقینو، خبره راته اسانه کړه. یو جرګه هم دي دا نه وایي چې دا یاره زه خلاصوم او خلی کږه کېږدي او ما خلاصه کړه نه، فریق یو دویم فریق یې چې خلاصه نه کړي دا د خلاصېدو شی دی، ځکه چې هغه یو لالچ کوي بل لالچ کوي، خو دوی نه یوه لالچ کړی نه بل لالچ کړی، موږ ته شی لمن کې رچولی دی او دا خبره موږ دې خلکو ته پیش کړله. انشاءالله د نن نه ایسته خلاصه دا خیر دی چې دا څومره دا وشوله او داسې په قامي شکل باندې دا زموږ دپاره ډېره دغه خبره ده، د خیر خبره ده، ځکه چې سرکار خبره اړی رړی ختمول یې نه غواړي. موږ یو ساده لباس باندې د عزیز ولی په دغه سره دا خدای پاک خیر ته ورسوله. موږ په دې د الله نه ډېر شکردار یو، د دې خلکو نه هم شکردار یو موږ چې موږ ته مخې ته څه مشکلات نه دي احساس کړی او نه یې دا کار ده. دا مشران دي موږ سره موجود دي، دوی ډېره خواري کړې ده. نن د یو دوه کورونو منځ کې چې کوم تاوتریخوالی او کومه دښمني وه ختمه شوه، څه وایي تاسو مشره؟ ډېر وخت نه لګي او ډېر وخت نه مګې منډې رامنډې والې، خو تقریبا شل پنځه ورځې وشو چې دې دا کاته موږ را ګرمه کړې وه. زه الله دې دې سره ډېر ښه وکړي، دا خبره موږ له دوی په خپله راکړله. جرګې د کار والا چې په خپله کار خلاص نه کړي، د واک والی نه شي خلاصولی. پوه شو زه موږ له دوی په خپله باندې دا اختیار راکړو چې هلکه دا اختیار موږ ستاسې شو او زه موږ پکې وګرځېدو، موږ پکې منډه رامنډه وکړله. او زه دا ویس ورکوم ټولو خلکو ته چې ورو ورځ موږ دا تنازع چې کومي دا په خپله حلکوئ، په خپله حلکوئ، دا بار تحصیل او یا کچرو یا عدالتونو ته مه وباسئ. په دې کې زموږ نقصان دی او کارون مو ختمیږي نه او ټیم موږ نه ډېر اخلي او ښه دا ده چې په خپل حلکو نو ډېره پیدا شي. زه ته وایم زه په خپل ځاني د درې کالو نه زه لګی وم او دا دواړه فریقین زما اوښي دي، خپل مې دي. خو زه خبرې په د اوسه پورې لکه سمی نه خوړه، اوس یې دا سمی وخوړ چې په خپله باندې اختیارات راکړه چې لکه څنګه ستا خوښه یخ شان زموږ خوښه ده. او زه دا مسله حل شوله، د خیر ډېره پکه په خوشحالۍ حل شوله. یقینا چې دا د جرګې مشران دي
پریقین نن دوی یو بل ته ورته غاړه ایستل جوړه وشوله قومي مشران هم پکې راغلي دي ډېر ولس دلته تاسو ګورئ چې دلته ډېر زیات ولس راغلی دی نو دا ټول ولس په دې نننۍ جوړه باندې د خوشحالۍ اظهار کوي ځکه راغلی دي موږ سره دلته یو قومي مشر د دې علاقې ولاړ دی د ده نه پوښتنه کوو چې نن کومه جوړه وشوه دې ته په کوم نظر ګوري جرګې ته په کوم نظر ګوري دې جرګې موږ د قوم له طرفه ډېره مننه کوو دا د یو قریبي رشته داران دي د ملک اجمل او د ایراد خان چې کومه تنازع وه تقریبا د شل پنځشتو کالونه نو هغه ډېره په خوش اسلوبۍ سره حل شوله په هغې باندې غونډ قوم هغه دی راغونډ شو دوی غاړه تر غاړه کړه موږ قبایل چې کوم دی په عدالتونو کې وشرمېدلو وکیلانو لوټ کړلو که دغه شان ته موږ نظر وکړو او دغه شان مشرانو ته موږ کینو موږ ورته خپلې خبرې حواله کړو نو یقیناً چې زموږ په علاقه کې به یو تنازم پاتې نه شي موږ د جرګې یو جهان مننه کوو او موږ زه د ستاسو په وساطت سره د قوم ټول قوم ته دا اپیل کومه چې باید د عدالتونو نه قلار شي د وکیلانو نه قلار شي د چې کومې تنازع ستاسو که کورنۍ دي که قومي دي او که ذاتي دي تاسو په هغې باندې اوږې کته کوئ او هغه د کور کلي او د علاقې مشرانو ته حواله کوي چې هغه په خیر او په هغه سلوبۍ باندې تاسو ته هوارې کړي او بې تاوان او بې لالچه نو باید موږ یو جهان مننه کوو او د راغلو خلکو مننه کوو او د فریقینو مننه کوو چې دې ولي کته کړل او دا خبرې ومنله او تسلیم یې کړله یقیناً چې څو پورې فریقین ولي کته نه کړي په قول د جرګې نو مسلې نه وارېږي خو د خوشحالۍ خبره ده چې دې کې کوم فریقین ولي کته کړي دي موږ سره کوم فریق چې ایراد خان موږ سره چې کوم موجود دی نننۍ چې کومه روغه شوې ده زموږ د ترونو زامن خپل منځ کې ډېر وخت نه زموږ په منځ کې سره خفګان او د جرګې چې کوم کسان هغه زموږ د کور کسان د هغوی په کوششونو سره د هغوی په محنت سره نن چې موږ یو ځای ولاړ یو دا د هغوی کوششونه د هغوی محنت دی نو موږ په یو ځای ولاړ یو په یو اتفاق ولاړ تاسو چې کومه دغه د زړه نه یو بل معاف کړې بالکل یقیناً دا موږ د زړه نه یو بل ته معافي کړې ده او موږ په دې باندې خوشحاله یو او نورو خلکو ته دا میسج ورکوو چې یاره تاسو داسې کوششونه وکړئ چې ستاسو دا مسایل خو دې حل کړي او دا مشکلات کم شي یقیناً چې مسله پرتی هر چا سره غمی تکلیف وي ته خو نن چې کوم فریق دی دا ډیره دوی د زړه د خلاصه دومره خواري کړې ده نن مسله حل شوې ده نو د خلکو ته هم وایي چې کومې مسلې دي هغه تاسو حل کوي بل فریق نه موږ پوښتنه کوو چې څه وایي هغه جي چې د الله پاکې دې د اجر هم ورکړي د بدل دې ورکړي بیا د هغې د پاسه پره پاسي د ما ته دغه ترونو زامن وایي ته زموږ مشر څنګه دې وکړه هغسې وکړه نو ما زه راپاس د ما چې هغه د هغوی په خوښۍ باندې کومه خبره نو هغه ما وکړله بیا زه راپاس او ما جرګې ته وویل دا اوس یې تاسو دروالی او دا زما خبره چې کومه ده دا تاسو حل کوي خو زه یې نه شم ښودلی که زما دا ترونو زامن خپي او کوم کار نه شو نو تاسو یې وکړئ نو الله دغه جرګې سم ډېر اجر وکړه زما د ترونو زامن لهزما اجر ورکړي.